سلامونه د افغانستان د ټکټر مون له دنکو هله تا چې جوړ رو فارسا او خوشاله بیاس نن مو بیا يم په کندهار کې کلیوالي ژوند دا څنګه کلیوالي ژوند دی خلک څنګه اخته دي خلک څنګه په بندرونو په مجلس باندې اخته دي تاسو دا شایسته کلیوالي ژوند را سره وګوري افغانستان دې سره سبسکرایب کړئ لایک کړئ او شیر کړئ بابا پرون سره ناس یو او یا کا تر اوسه داس کار نه دی کړی دی هغه دغه سره مونږ نه کار څنګه غواړی مار زایته کامرا خبرې کړی راز ارمان چې زه مور وای بارو یا موت سره کوي زه هغه خپل مرخص وکړ Bueno, no hice poco. هذا مخي يا رجال ويا رجال.
بیا هم په خیر راسی هیله ده چې ویډیو مو تر پایه کتلې وي او د کلیوالي ژوند مو لیدلې وي او خوند مو ترې اخیستی. افغانستان هجری د سره سبسکرایب کوي، لایک یې کوي او شیر یې کوي.